بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن یوه خبره کوو په یوسف جان باندې څخه ماشاءالله تکړه ده او مشهوره ده او خبرې هم ښې کوي، انټرویوونه هم ښه کوي، خو کله کله مو په اندازې باندې غلط شي. له هغه باندې کمنټس هم ډېر شوي وو چې یاره یوسف جانه چې کومې پوښتنې ته کوې هغه د پوښتنې جایزې نه دي، لکه صحیح پوښتنې نه دي که نه. څه موده مخکې یو ماشوم هغه سره یو بل کس بدکاري کوله، زنا کوله، نو هغه یې بار بار ورسره کړې وه، تنګ شو، ډېر تنګ شو، نو هغه ماشوم مجبور شولو چې هغه وړوکی مړ کړلو. نو مړ یې کړلو، زه به دا وایم چې ښه یې وکړلو. ویلې چې کله ته یو کس بار بار تنګوې، زنا ورسره کوې، هغه تو سره راضي نه وي، نو هغه بیا زه به دا وایم چې ښه یې کړي دي، بالکل یې ښه کړي دي. بیا ته نه پوښتنې کوي یوسف جان نه لکه دا کار دې ولې داسې وکړو، دا دې څنګه وکړو، ولې دې وکړو، ښه دې نه وکړو که نه. تا ته بیا څه مخته کېدلو او که نه کېدلو، لکه ډېرې داسې عجیبه پوښتنې ترېنه کړي، څه داسې پوښتنې ترېنه کړي چې بل وړوکی زړه نه شي کولی چې مثال هغه بیا بل وړوکی مړ کړي. نو په کور څه دې له غونډې دا دې ورکړی وای چې ښه دې کړي دي چې مړ دې کړی ده که نه. یو خو مطلب چې کله یو کس قید کې وي هغه نه باید ته پوښتنه وکړي چې یاره تو نه زه انټرویو واخلم او که نه خلم، تو نه زه دا پوښتنې وکړم او که نه وکړم. د هغه اکثره داسې پوښتنې ترېنه وکړي چې هغه پوښتنې بالکل جایزې نه وي، لکه هغه صحافت سره څه تعلق نه وي، مثال لکه عجبه غوندې کې پوښتنې وي چې هغه بالکل حق نه لري چې هغه مطلب هغه پوښتنې ترېنه وشي. خو به هر حال چې کوم هغه ماشوم دي انټرویو کړې ده یا سره کړې ده، له هغه داسې ترېنه پوښتنې کړې دي چې ماشومه لکه دا کور د څه کړی ده، بالکل د غلط کور کړی ده، د وړوکی تو مړ کړی ده. مثال که تو سره بدکاري کوله نو خیر ده، نو ویلې ښه یې کړي دي. زه به دا وایم چې ښه یې کړي دي، مثال هغه یې مړ کړی ده، ښه یې کړي دي. ویلې چې هغه دې سره بار زنا کوله، بدکاري ورسره کوله، نو ښه خبره نه ده. ټیک شولو. نو دې ته نه داسې پوښتنې کړي دي چې دا دې ولې بیا تا ته څه مخته کېدلو او که نه کېدلو، تا پلار نه تپوس وکړلو که نه ده وکړلو، بیا یې ته پنچه څنګه راواخیستل، هغه او دغه. نو هغه ویډیو چې مو ولیدله لکه ډېره بده رامنتې ولیدله. دې کومې پوښتنې وي هغه ډېرې وي، لکه مطلب صحیح پوښتنې نه وي. او ټولو خلکو تقریبا ټولو کمنټس په کړي وو چې یوسف جانه دا چې کومې پوښتنې ته کوې دا ته پوښتنې ته بالکل غلطې کوې، لکه ښه نه کوې، لکه د وړوکی ته نوره ګیرایي، نور یې ډرایي او ته داسې شومینټ کوې، داسې خلکو ته ښایي چې که تاسو سره زنا کېږي، بدکاري در سره کېږي، مکه در سره کېږي، بالکل لکه تاسو چا مه کوئ. هغه پوښتنې ونه ویډیو نه همداسې شاید ظاهرېدلو. نو زه به دا وایم چې ښه یې کړي، بالکل یې ښه کړي دي. او بله مهمه خبره دغه ده چې والدین ته، مشرانو وړونو ته په کور دي، ترونو ته په کور دي چې هغه په خپلو بچیو باندې انتهایي زیات رحم وکړي. رحم مطلب دغه ده چې هغه باندې ډېر فکر وکړي. که هغه سکول ته ځي، سکول ته ورسره کم از کم ځي، مثال ورځې کې یا هفتې کې 2-3 ورځې، چې هغه نور خلکو ته پته لګېږي چې یاره دغه ماشوم سره ښه چوګ رسي، پیرنټس رسي ورسره، انکل ورسره رسي، یا ورسره مشران وړونه ورسره رسي، چې هغه کم از کم ډډا وي. او بله خبره دغه ده چې ماشومانو دکانونو ته ماسته وایو، چې کوم د کلي دکانونه دي، د ماشومان وړه ماشومان یا وړې جلکۍ دکانونو ته بالکل ماسته وایو. ویلې چې اکثر ماشومان یا اکثرې ماشومې جنکۍ هسې کې پوه نه شي، غلطې شي، یا دکاندار غلطې کړي، مثال څه ټافي، چاکلیټ وغیره زیات ورکړي، هغې سره هغه خوشحاله شي، لالچ کې راشي. او بله خبره دغه ده چې کوم د کلو دکانونه دي د محلو کې، هسې کې اکثر کم از کم 10-15-18 کسان، 15 کسان لپر بېروزګاره خلک ویلوړ وي، هغه بالکل بېروزګاره وي، یا هغو هېڅ کار نه وي، او صرف همدا کار وي چې هغه ماشوم ته نظیر واچوي، نقشې کې واخلي، یا ماشومه جلکۍ نقشې کې واخلي، شیش کې واخلي، هغو ته مثلا بیا هغه سړی سوچ بالکل بدل شي د ماشومانو لپاره. نو اکثر ماشومانو چې کله ځي جومات ته بیله هسې کې غلطېږي، یا ځي سکول کې غلطېږي، مثال چې کوم کلاس کې ورسره غټ وړوکی وي اکثر هسې کې ګډ وډ شي، یا مثال سکول کې له غوندې ګډ وډ شي، او یا چې کوم ځي دکانونو ته بیله هسې کې ګډ وډ شي. نو برای مهرباني والدینو ته زموږ سوال ده، ترونو ته، مشرانو وړونو ته، په خپل ماشوم باندې ډېر زیات رحم کوئ، فکر په کوئ، نظیر په چوئ،
هغه ګیم ته ځي کرکټ ته ځي کله کله تاسو ورسره څه یو هغه ماحول که څه یو جومات ته ځي تاسو هم ورسره څه کله کله څه یو ټایم ورته به څه یو که هغه سکول ته ځي کم از کم هفتې کې 2-3 ورته ورسره سکول ته څه یو او کوم ټیچر دی هغو سره میلاویږئ یو که هغه دکان ته ځي دکان ته اکثر بالکل ما پرېږده وایو که څه سودا موده وي هغه باید څه مشران سړي وکړي یا مثال که کور کې داسې زړه مشره ښځه وي هغه لوړی شي د بهر چې کوم د کلو ماحول دکان وي د کلي کوڅو کې کوم دکانونه وي وړه وړه دکانونه دې ته اکثر ما پرېږده وایو نو بیا به انشاءالله العزیز ماشوم ډېر نه خرابېږي او ډېر به نه غلطېږي او دا غلطي د ماشومانو نه وي ګوره دا د مشرۍ غلطي ده زموږ مشرۍ کمزوري ده زموږ چې کوم مشران دي هغو غلطي ده ویلې چې کله ماشوم سره بدکاري کېږي زنا ورسره کېږي هغه د واړه ماشوم خوښه نه وي چې کوم یې ورسره کوي هغه غوټ وي هغه مشر وي نو د دې وجې نه موږ به ګیله معاشرې نه کوو چې معاشره داسې ده نو په خپله ماشومانو باندې ډېر زیات رحم وکړو ډېر رحم په وکړو چې هغه مثال کنټرول کې وي تاسو سترګو لاندې وي او بله مهمه خبره دغه ده چې خپل ماشومان خپلو کره ډېر مه پرېږدوئ دا مموز وایه ترز وایه ترز وایه مموز وایه نکز وایه دې په ډېر مه پرېږدوئ چې مثال هغه مورې چې خوانی ټپکای وړي مثال ماشومان ورسره چې نو اکثر هغه ځای کې ګاډ واډ شي بیا نو ډېر فکر کوئ خپلو ماشومانو باندې نو ښه خبره دغه چې مثال ګیم ته ځي ګیم ته ورسره کله کله تاسو څه ماحول یې چې کوئ کسه یې رکسه یې چې مثال وډ کې ډډا وي او چې کوم چوک څه ورته یایي چوکه ذهن کچا وي نو هغه باید څخه ډارېږي چې مثال ته پاته لګېږي سره دغه ماشوم سره تره یا ورور یا ورسره پلور څه راځي نو بیا خامخا ته سترګه کوي نو په جرمني کې چې څومره ماشومان دي ټول د خپلو مور پلور نظیر لاندې دي او ماشومان مور پلور نه بهر لکه نه راوځي مور پلور نه بهر ماشومان بهر نه راوځي مور پلور دا ورسره یا ورسره مشر ورور ورسره وي نو دې وجې نه داسې کې ماشومان چې کوم دي هغه باش دي چې کله غوټ شي مطلب بیا خپله مرضي ده چې چا سره واده کوي چا سره مینه کوي بیا هغه د خپله مرضي ده خو به هر حال چې کله واړه وي هغه تقریبا ټول انډر کنټرول وي هغه سره والدین وي مثال پولیس شته دا والدین شته معاشره ټیک ده لکه ماشوم نه خرابېږي چې کله هغه غوټ شي 17-16 سال ته شي 18 سال ته شي بیا مثال هغه خپله مرضي ده چې سره مینه محبت کوي جلکې سره هغه د خپل کلچر د خپل غږ ده خو به هر حال چې کوم لکه اتو کول دي وو کول دي لاسو کول دي هغه ماشوم اکثره د ځکه باش وي نو مو زه به دا وایم چې بدقسمتۍ سره مو تقریبا د وو کول ماشوم هم نن سبا باش نه ده نو ویل چې مو مشره داسې ده مننه السلام علیکم